د اسلام آباد انتظامیه له طرف نه پی ټی آی ته یو غټ انکار شوی دی. څنګه چې تاسو له معلومه ده چې پی ټی آی یو پلان جوړ کړی و چې موږ به په اسلام آباد کې جلسه کوو، چونکې 23 مارچ یادولو، خو بیا په 23 مارچ هم پی ټی آی ته د جلسې کولو اجازت نو ملو شوی. هغې دپاره د اسلام آباد امیر مغل چې کوم دی هغه د اسلام آباد انتظامیه ته درخواست هم ورکړی چې موږ ته اسلام آباد کې جلسې کولو دپاره اجازت راکړی. نو دغه درخواست بیا اسلام آباد های کورټ ته هم تللی و چې په اسلام آباد های کورټ هم په دغه درخواست باندې اکشن اخیستلی او هغه انتظامیه ته دا حکم جاری کړو چې تاسو زر تر زره پی ټی آی ته جواب ورکړئ. خو اوس چې پی ټی آی ته دوی کوم جواب ورکړی کې والله مکمل انکار شوی دی. انکار داسې شوی دی چې تاسو په اسلام آباد کې جلسه نشئ کولی. پی ټی آی ته د اسلام آباد کې د جلسې کولو اجازت نه دی ورکړی. وجه ولا څه خولې ده؟ وجه ولا دا خولې ده چې یو خو د بارډر صورتحال خراب دی، چې پاکستان او افغانستان چې بارډر دی په هغې باندې صورتحال الریډي خراب دی. او بل وایي تاسو چې کوم جلسې کوئ نو هغې دپاره سیکیورټي انتظامات چې کوم دی موږ نشو درکولی. موږ سره دومره سیکیورټي نشته چې موږ د ستاسو جلسې د سیکیورټي درکو یا سیکیورټي انتظامات چې کوم دي هغې له خدشه ده. چونکې پی ټی آی ورته ویلي چې د ستاسو کم ځای خوښي او کم ورځ مو خوښي موږ له ځای هم تاسو راکوئ، موږ له ورځ هم تاسو راکوئ. په هغه ځای کې به په هغه ورځ باندې به موږ جلسه وکړو. ضروري نه چې موږ اسلام آباد کې په مین سنټر کې جلسه وکړو یا د خپلې ورځې په خپل چویس باندې په هغه ورځ باندې جلسه وکړو. نه چې ورځ هم تاسو راکوئ، ځای هم تاسو راکوئ، موږ پوهېږه زموږ جلسه پوهېږه. خو بیا هم دی له انکار شوی دی او مطلب صفا خبرو کې ولا انکار شوی چې تاسو د پی ټی آی ته کم رهنما دي مغل عامر دی هغه ویلي چې تاسو جلسه په اسلام آباد کې نشئ کولی. مختلف ریزن ولا خولي دي، مختلف وجوهات ولا خولي دي چې په دې وجوهات باندې په دې ریزن باندې تاسو جلسه نشئ کولی. چونکې غیر ملکی اکوپمنٹ یا غیر ملکی آرمی چې کوم دا هم دا ټایم په پاکستان کې ده، نو هغه وجه ولا هم خولي ده. یو طرف لکه تاسو ګورئ نو په ملک مونږ دا دعوه کوو چې پاکستان ته څومره هم فارنر دي په ویزټ باندې راشي، دلته حالات خدي. او بل طرف ته دغه فارنر چې دا نیوز ګوري به وایي چې د خپل ملک له یو جلسې له مطلب داسې سیکیورټي خدشه ده، یو جلسه دی نشي کولی. نو بیا زموږ د ملک د پیس یا د امن بس کوېسچن ریس کیږي. په دې د پی ټی آی چې کم 90% کسان دي د پی ټی آی چې 90% کم لیډران دي ای وی چې بس جلسې اجازت نه راکوي، بس نه به کوو جلسې نشاله شوي دي، ډیساپوینټ شوي دي. خو دغلته نه پې د بنګ شرف زرمروت راوچت شوی دی چې په هر حال کې به جلسه کوو او دی موږ له تر اوسه پورې د کمې جلسې اجازت راکړی دی. موږ به بغیر اجازه جلسه وکړو. تر اوسه پورې موږ هر څه بغیر اجازته کړي دي، چونکې په موږ باندې د الیکشن نه مخکې به چې کومې جلسې دی کولې پای کې به څومره مشکلات و، ګرفتاریانې به وي، د جلسې په ځای باندې به چاپې وي، کورسۍ به ترې اوچتې شوې، سټیج به ورله مات کړلی شو، خلک به یې جلسې له نه پرېښل. نو شرف زرمروت ورله ویلي چې مخکې هم موږ له همدغه مسایل اوس هم دي، اوس هم د اجازت نه راکوي، مخکې هم د اجازت نه راکولو، اجازت د بغیر نه موږ جلسې کړي، اوس به هم د اجازت نه بغیر جلسه کوو او جلسه به موږ ضرور کوو. دا جلسه موږ نه پرېږدو. دا شرف زرمروت چې کوم دي د خپلې پارټۍ کسانو ته ویلي دي. نو اوس راتلونکي ټایم کې په اسلام آباد کې جلسه کیږي که نه کیږي، حکومت د طرفې د انتظامیې د طرفې د اسلام آباد ډي سی څه حکم جاری کوي په دې باندې به راتلونکي ټایم کې پته لګي. خو تر اوسه پورې چې کوم اپډیټس دغه جلسې حوالې سره په دې ویډیو کې مې تاسو سره شریک کړ. د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.